ولسمشر غني ولې خفه او غوسه دی او څه یې وکړل؟ سلامونه او احترامات مو ومنئ. په افغانستان کې هیڅ ډول داسې وحشت پاتې نشو چې ترسره شوی دی نه وي. تیره شپه په ننګرهار کې خورا خونړۍ پیښه ترسره شوې چې د 02 کې تیز واکونو په یوه کور کې 4 ورونه وژلي او دغه کورنۍ د همیش لپاره د غم په ټغر کېنولې. خو دغه قیطه بیا وایي چې دغه کسانو په داعش پورې ارتباط درلود. په دغه عملیاتو کې قاضي قادر، جهانزیب زاخلوال، صبور زاخلوال او بهادر زاخلوال تیره شپه په خپل کور کې شهیدان شوي دي. د یادولو ده چې دا یو ملي کورنۍ وه، د افغانستان او نظام ملاتړ کاوه او په دوی کې یو د مسلم یار سلاکار هم و او نور صرافان و. له دغې ناوړې پیښې وروسته نن ولسمشر غني سخت خفه او غوسه و او بیړنۍ غونډې رابللې وه. هغه د ملي امنیت رئیس معصوم ستانکزی له دندې لرې کړ. د ولسمشر غني په فیسبوک پاڼه لیکل شوي د نن غونډه په جلال آباد ښار کې د پرون شپې د ناوړې غمیزې او تراژیدۍ په هکله نیول شوې ده. د جلال آباد په پیښه کې د داعش په ضد د عملیاتو په نوم د یوې کورنۍ څو ځوانان په بېرحمۍ وژل شوي دي. د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت د لومړي مسؤل په توګه ماته د هیڅ ملکي وګړي او شخص وژل د منلو نه دي. زه غواړم د وسلوالو ځواکونو د اعلی سرقومندان په توګه دا پیښه تر اخره په جدي توګه تعقیب کړم. له بده مرغه دا یوه غمیزه نه ده. دې ته ورته غمیزې پخوا هم خوږیاڼیو د پکتیا په زرمت او لوګر کې تکرار شوي دي. ما په خپل وخت د هغه ټولو پیښو د تحقیقاتو امر کړی و. هیات وټاکل شو، تحقیقات وشول، د عملیاتو په شکل کې بدلون راغی او د پوځي عملیاتو طرز العمل بدل شو. خو دا اقدامات کافي نه وو. مسؤلین دغسې غمیزو مخنیوي کې پاتې راغلل. دی وایي څو شېبې وړاندې مې په خواشینۍ سره د افغانستان د ملي امنیت د پخواني عمومي رئیس جناب ستانکزي صاحب استعفا منظوره کړه. زیانمنې کورنۍ او ولس عدالت غواړي. نو په دې اساس د افغانستان د اسلامي جمهوریت د لوی څارنوالۍ ته لارښوونه کیږي چې د جلال آباد پیښه د هېواد د نافذه قوانینو په رڼا کې په جدي توګه وڅېړي. که هر څوک او هر پوځي چارواکی ملامت وپېژندل شو، باید د قانون سره سم چلند ورسره وشي. زه د دغې غمیزې په خاطر ټول افغان ولس، د ننګرهار ولس او قربانیانو کورنۍ ته تسلیت وایم. زه په دې پیښه ډېر دردېدلی یم. د دې خاورې د هر وګړي درد زما درد دی او نن ټول غمجن یو. ولسمشر زیاتوي بل خوا نن طالبانو په کابل کې یوه بله غمیزه رامنځته کړه. دوی په کابل ښار کې د عامو خلکو په منځ کې د بمونو ډک موټر منفجر کړ او طالبانو په ډېرې بې شرمۍ او په ډېرې سپین سترګۍ د دغې غمیزې مسؤلیت ومانه. زما پیغام ملت ته همیشه د سولې پیغام دی او د طالب پیغام ملت ته همیشه د انتحار، انفجار او وحشت پیغام دی. زه د طالب دغه وحشیانه او ظلمانه برید غندم او کابل د نن ورځې د برید د قربانیانو کورنیو او ټول ولس ته تسلیت وایم. زموږ زړور امنیتي او دفاعي ځواکونه د طالب د دغه وحشت په مقابل کې د خپلو خلکو ملي ارزښتونو او وطن څخه د خپلو وینو په قیمت دفاع کوي او د طالبانو په شمول به هیڅ جنایتکارې ډلې ته اجازه ورنه کړي چې زموږ د خلکو په سرنوشت حاکم شي. په هر حال تاسو د دغې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویو بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.